مقیم شاه او داس صاحب نه پس زه یونس ملنګ صاحب ته دې شعرونو بلنه ورکوم چې د سیند هره چپه دا وایي چې پاسي د سیند هره چپه دا وایي چې پاسي لاس وهل به دې د سیند نه پورې باسي او په تدبیر چې د کوټې سوري بند نه کې دا تقدیر دی چې به دغه کوټه ساسي په تدبیر چې د کوټې سوري بند نه کې دا تقدیر دی چې به دغه کوټه ساسي یونس ملنګ صاحب نظم دی تاسې عجیبه شانتې قانون دی عجیبه شانتې قانون دی مسلط په مونږ قارون دی په سور اور کې مو ګزران دی پوره ژوند مو په لړزان دی د خانانو پکې زور دی د غریب نصیب پیغور دی د اسلام په نامه جوړ دی خو قانون د پیرنګ زوړ دی د اسلام په نامه جوړ دی خو قانون د پیرنګ زوړ دی پکې غل سړی باچا دی ایماندار پکې ګدا دی پکې هر سړی آزاد دی یو پښتون پکې برباد دی پکې هر سړی آزاد دی یو پښتون پکې برباد دی خان د خان سړی خیرخوا دی بس غریب پکې تباه دی خان د خان سړی خیرخوا دی بس غریب پکې تباه دی ایجوکیټډ مزدوران شو بې تعلیمه وزیران شو عطا صاحب ایجوکیټډ مزدوران شو بې تعلیمه وزیران شو ایجوکیټډ مزدوران شو بې تعلیمه وزیران شو پکې سمه دوه رنګې د ډېره بده زندګي ده پکې سمه دوه رنګې د ډېره بده زندګي ده چر شراب پکې خرڅېږي هر عذاب پکې خرڅېږي چر شراب پکې خرڅېږي هر عذاب پکې خرڅېږي د ماشوم قاتل ریا شي بچ له هر قسمه سزا شي د ماشوم قاتل ریا شي بچ له هر قسمه سزا شي جوړ سبل شانتې غوبل دی جوړ سبل شانتې غوبل دی څوکیدار هم افسر غل دی هیڅ مزه د ژوندون نشته پکې بلکل سکون نشته زورور سړی خو وړ دی خو کمزوری پکې پړ دی زورور سړی خو وړ دی خو کمزوری پکې پړ دی ښه د ظلم انتها ده په هر لور جوړه غوغا ده څه قانون نه دی ناسور دی پکې سوځمه تنور دی که ملنګه دا قانون وي بیا به ټول عمر بیلتون وي عجیبه شان د قانون دی د هر چا سر په زنګون د هر چا سر په زنګون مننه یې او کلام دی چې له پیرونیت زما په شان بغاوت چا کړی دی له پیرونیت زما په شان بغاوت چا کړی دی د پښتون قام زما په شان حمایت چا کړی دی له پیرونیت زما په شان بغاوت چا کړی دی د پښتون قام زما په شان حمایت چا کړی دی چې وي ختلی د منصور په شان په دار وي پکې داسې بې دریغه او رښتیا محبت چا کړی دی دا چې هر تن بولي ځان پاکه پرشته منصفه نو په دې ښار کې دومره قتل و غارت چا کړی دی دا چې هر تن بولي ځان پاکه پرشته منصفه نو په دې ښار کې دومره قتل و غارت چا کړی دی مننه جي او زمونږ وطن کې چرته چا کړی ځان دامن زمونږ وطن کې چرته چا کړی ځان دامن دلته د امن مون له جي امامت چا کړی دی او دا کوم کمزر پر آله سپینې جنډې وسېځلې دا کوم کمزر پر آله سپینې جنډې وسېځلې لږې په ګوته کړی چې دا حماقت چا کړی دی او ماته معلوم دی دلته هر سړی ماته معلوم دی دلته هر سړی شهرت پسې مري ماته معلوم دی دلته هر سړی شهرت پسې مري د خدای لپاره مې پښتو له خدمت چا کړی دی او بیا د یونس ملنګ ولې سترګې سرې نیولې بیا د یونس ملنګ ولې سترګې سرې نیولې بیا دې په زړه داسې ګزار په شدت چا کړی دی مننه بل چې مخ رانه جانان په بله واړو مخ رانه جانان په بله واړو وخت مې هر ارمان په بله واړو یو یزید مې وینې پېښور کې سکي بل راته لغمان په بله واړو او ستا په شان حسین مې پیدا نه کړلو ستا په شان حسین مې پیدا نه کړلو ډېر کمې جهان په بله واړو او ربه دا د عشق بیماري ختمه کړې ربه دا د عشق بیماري ختمه کړې دی خو هر انسان په بله واړو ستا د خماري غضب کتو زړه مې په ایمان په بله واړو مونږ ته چې پیغور د غلامۍ کوي دوی کوم هندوستان په بله واړو
مونږ ته چې پیغور د غلامۍ کوي دوی کوم هندوستان په بله واړو او یاره ته خوشحاله زندگی کوه غم د ملنګ جان په بله واړو مونږ ته چې پیغور د غلامۍ کوي دوی کوم هندوستان په بله واړو بس تاسې ښه پوهېږي او اخرنی کلام درته وایم د ښار جاهلو کې زما خبره نه اوري څوک د ښار جاهلو کې زما خبره نه اوري څوک دلته تیاره د رڼا خبره نه اوري څوک او په دې وطن کې نابالغه هم معلم بولي ځان په دې وطن کې نابالغه هم معلم بولي ځان دلته کې ځکه د ملا خبره نه اوري څوک او مننه دوی په وړه وړه خبره باندې یو بل وژني دوی په وړه وړه خبره باندې یو بل وژني ځکه د ژوند د ارتقا خبره نه اوري څوک او په دې دنیا کې چې دروغ وایي بادشاه به ګرځي په دې دنیا کې اوس رښتیا خبره نه اوري څوک او په موږ د بل رنګه مخلوقو کمراني شروع ده په موږ د بل رنګه مخلوقو کمراني شروع ده بادشاه حیران دی د بادشاه خبره نه اوري څوک او مړه شهرت شو د کمزر په غوند خلکو لاس کې مړه شهرت شو د کمزر په غوند خلکو لاس کې د دوی له مخې د دانا خبره نه اوري څوک او دلته یونس ملنګه خوله لږه په واک کې ساته دلته یونس ملنګه خوله لږه په واک کې ساته غریب سړی دلته ستا خبره نه اوري مننه ډېره مننه د یونس ملنګ صاحب چې دی نو زما د توقع نه زیات ښه کلامونه وي دومره توقع مې چې نه وه مطلع ډېرې ښکلې دغه کړي دي د یونس ملنګ صاحب نه پس زه